فاطمه ای و فاطمه در حرمت جلوه گر است، کرامت آل عبا از کرمت جلوه گر است. حضرت معصومه ای و معنی اسمت اللهی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نوی پروګرام سره یو بیا تاسو خدمت کې حاضر شوی او د مودغه پروګرام د تربیت اولاد حواله سره ده او دینه مخکې مو دوا پارټه د تربیت اولاد حواله سره تاسو خدمت کې مو وړاندې کړیو. ان شاء الله امید لرو چې د مو کوم د پیج کتون کې دی هغه د مو د پروګراماتو نه پیدا و چته کړی وي او رسو دغه پروګرام مخکې بیايو او د لپاره مو بیا دعوت کړی دی ډاکټر سید صدیق حسینی رچوي څو هغه نه د مو د پروګرام حواله سره تربیت اولاد حواله سره مخکې پښتني وکړو. ډاکټر صاحب ته خوش آمدید یایو. مهرباني. ډاکټر صاحب لکه مو مخکې د تربیت اولاد حواله سره تاسو نه پښتني کړی تاسو روشنی ور باندې چولی و او مو تاسو اول شی کوم ذکر کړی وغه لقمه حرام او سره دویم پارت کې مو تاسو عاطفي شیانو باندې محبت مودت سره خبرې کړې وي و نن څه د کوم سوال دی هغه دغه د څه کله یو بچای دنیا ته راشي د دغه بچی دنیا ته راتلل سره د والدین کوم وظایف دي او کوم آداب دي چې په کار دی هغه رعایت وکړي چې دغه بچی صحیح د اسلام په طریقې سره تربیت شي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل وليك الفرج. شکریہ ده کوم تاسو نه تاسو ټول ټیم نه بیا یو ولې مته مقرر وکړل. ډیر مننه. گذشته کوم هغه شی یو پروګرامات شی یو دی تربیت اولاد حواله سره هغه کې کوم د مو وضاحت ورکړی و. صحیح. مو پروګرام په څه خدمت مخکې بیايو. صحیح. نن کوم څه تاسو پر وکړل اوس مخکې کوم پروګرامونه شی هغه هاوس کله بچای مور رحم کې وخېټه کې. صحیح. اوس کله دنیا ته راشي بچی نه تقریبا اته کوم دي شونه دي څنګه هغه دي دا مستحب آدابونه دي. آدابونه کوم دي په کار دی خاصه کله آداب شي هغه رعایت شي. صحیح. اولین شای کوم دی هغه دی اذان وکما. صحیح. خوږي کې په کار دی اذان ویلش چپی خوږي کې چې وږي اقامه ویلش. یعنی اولین نه په کار دی بچی مېموري ته اولین شای کوم دی هغه ورید شي هغه حافظه ته. صحیح. هغه چې وی اذان او اقامه وی و دي باندې تقریبا دا ډېر ستر باس دی ځان ته بیل. صحیح. چې دې کومه د فلسفه څه دی کدي ته مطلب ورید شو موږ درځوت وخت خري په کار دی ته بیل یو هغه وی دا پروګرام وی. صحیح. چې کوم دی اسوار څه شي دي. صحیح. کوم ځای کې چې دا اثر څرګندي یعنی څه کله کومه دا بچی غنه کومه حافظینه دا شای نو ریموم ان نه کیږي دا شی کومه د ارمشاته پر دلته شی بلکې دا کومه د غوی دا بلکې وی دا شی. صحیح. دویم شی کومه د هغه ته عربی کې کومه اصطلاح خالي هغه نحنیک. صحیح. ارسه کې کومه د وته ایس قوم برداشتان. صحیح. اوس پښتو کې کومه د مڅو ته وایو هغه اصطلاح مسره نشته خو به ایس بچای کومه د چې څکلې دی ورکوي څکه چې وشي اولین شی وڅکي محبت یعنی هغه کومه د مڅو ته سره جامات وکي رجامات کې یعنی کومه د سوار شی وکي خلی ته وچي وېسکی بچی ته کومه د خلی کې غیر کول دي لکه مخکې کومه د پیغمبر اسلام یا امام علی علیه السلام زمانه کې هغه کومه د غابه وتا هغه ور کوله دا خرما به کومه د وته کې وتا غړلو نارم غړلو ته یو بو کې شي نارم یو لفان دی نو یعنی بچی له کومه لهنیک. صحیح. و سره کې کومه د کڅوره ایماونه متری وتی هغه کومه د خاک شفا سره په کور دی. صحیح. بچی لهنیک وشي یعنی هغه کومه د هغه ولی شفا کومه قد انت سمره کومه د خاک کربلا دی مولا حسین علیه السلام تربات. صحیح. ډیر تربات کومه د کربلا یو کومه د هغه نشول ملو زنه ځکه چې هغه په کور به بهتر وي شي دی بګینه دي. صحیح. دا غوی خرما دي یعنی اره شي کبه نه وي ټول کچینی په کور دغه چی وشي بچی لوسره کومه د څه خوګاشي. صحیح. دریم شای کومه د هغه کومه د لکه هغه د لباس په شي یعنی هغه جامې کومه دي په کور د سپینی کپڑے کې بچای چيږي هغه کی دا هغه باندې سپینی کپڑا وچول شي لکه چې کومه د مسټر ضرورت ویوتی چې پیغمبر اسلام ته کله بچای راولل هغه کی کومه د هغه زیړې کپڑے کې ونه پیغمبر دین ډیر راغوټل صدا شدید کړه بل کپڑا نه وي په کور ته کپڑا چې وي سپینه کپڑے کومه د بچی باندې ډیر سلام شي کومه د هغه دعا د بچی ته مبارکي ده. صحیح. کله بچا پیدا شو هغه ته کومه هغه ته مبارکي ورکړي او ته دعا وکړي یعنی مراد یعنی والدینو ته هغه ورکړل شي مبارکي ورکړل شي کومه د خپل کومه د والدین یو بل ته کومه د شی ورکړي مبارکي ورکړي خپل کې کومه د مسلک ورواله کومه د هغه ته مړه کومه د خځه ته د کومه د خپل باندې کې وزو تاسو نه و پښتنه کوم ډاکټر صاحب
مو وطن کې څه کوم یو د کلچر جوړ شوی دی زه به دا وایم چې دا کلچر اسلام سره نه خوري خو به هر حال تاسو په دې باندې مختصر غونډه کې دغه څه ډېر خلک دا سوچ کوي چې نه د کوم نارینه بچی چې راشي هغه ته تبریک ورکوي مبارکباد ویش کوي او چې کومه نارینه بچی نه ښځه بچی وي هغه کله دنیا ته راشي نه جلکې څه کله دنیا ته راشي هغه باندې ځنه یا د خفګان اظهار ونی کم از کم که خفګان اظهار نه وي هغه د دوره حد پورې هیڅ څوک مبارکباد نه ورګي چې جلکې شوی دی یعنی آیا دغه واقعا د آداب اسلامي په مطابق باندې دی دا بچی باندې هم څه اثر شوی د څه شته حواله دی هغه سره کومه د کسه ته ډیر خشي ته اشاره وکړه د عربو جاهلیت کومه د یو رسم دی دا کومه د هغه کوم یو رسم پاتې شوی دی کله کومه د اسلام راغلو هغه کومه د خزي هنر کومه د بچی وډ کی وجل کې هغه ختم کړل کوم آداب کومه د کنه رسمات هغه ختم کړل یعنی اوس کومه د بچی راغله کوړه په کوړه د سې څه شي ویل کومه د ته پاته د سره ویل کی سره بچی کومه د هغه نعمت سره تعبیر شوی دی کومه د هغه رحمت سره تعبیر شوی په هغه کې کسب سره رحمت کومه د هغه نعمت نشي دل بلاتار دی یعنی هغه کومه د رحمت سره تعبیر شوی دی څکه کوړه جل کې راغله هغه چې دی رحمت راغلو ک نعمت کومه د موټوله دنیا نعمتونه خدای شي کړی او رحمت کله کله راځي یعنی بچی کومه د اوس کله مو د کې وکسو د اسلامي او کومه سره روایت کې وکسو بچی کې او بچی کې هیڅ شي غنښت یعنی کوم شنو کومه د هغه بچی ته دی انده شنو بچی ته دی هغه شي بچی ته نه هاته کومه د حقیقي یو شي نه مستثنا نه شي صحیح یعنی کوم آداب څه بچی د فرض مغه آداب بچی د فرض څه شي کومه د څه د بچی سکی هغه چي دی یعنی هیڅ شي کومه د امتیاز نشته کومه د پارکو کې نشته د یو ځنه ته کومه د کسه بچی اور باندې مقدمه کړی دی صحیح کله موضوع سره لکه شای کومه د هغه رحمت سره تعبیر شوی دی او رحمت کومه د وضعیت څخه نعمت باندې برتری لري او چته ولې لري صحیح ډېر خو بس یعنی په کار ده چې کله بچی دنیا ته راشي نه خلکو ته هم په کار دی کوم خپلوان دي عزیزان دي ورونه خويندې ټول ته په کار دي چې والدینو ته د غمبرکی ګندي شوري والدین هم په کار دی وته مبارکي په کار دی دیسه هغه د امام سجاد علیه السلام نه کومه دی هغه چې امام سجاد علیه السلام څخه بچی پیدا شو کور کې هغه دا پښتنه کوله سلیم دی الحمدلله هیڅ کله دا پښتنه نه کوله سپورټ کې دی چل کې مو معاشري کې ول پښتنه کې سپورټ کې دی چل کې صحیح یعنی اي مو کومه د روي شغاله دی هغه الحمدلله سلیم دی نه ازو نه کیس نه وي څه مشکل هونه لري موریا سلیمه دی بچای سلیمه دی هغه بیوال سلامتګي پښتنه کوله یعنی هیڅ کله کومه دی اي مو کومه دی سره رويش نه دی څه بچي یو بچي پښتنه کوي سپورټ کې دی چل کې دی یعنی هغه کومه دی سلامتګي پښتنه کوله او دې کومه دی دعا کې کومه دی هغه کې مبارکباد کې پکور دی بچی ته شي او شي دعا وشي خدای بچی نیک صالح کله تقوا سلیم سره خدای ته کومه دی دا شی هو ګرځم مبارک ته ورځم او دا مور بلور ته کومه دی خیر بایس وګرځاو بچی دا دعا وکي مبارک دی دا شی کومه دی مستحب دی آداب نه دی پنځه شی کومه دی هغه مهم کومه دی هغه د نماز صحیح ټول مهم شی کومه دی هغه نماز دی د بچی ای بچی کومه دی نمې کې خللیږي پکور دی بچای څخه دنیا ته راغللو هغه د پورس کومه دی لکه ای بچی ایوا کومه دی څنګه اولین ها کې دی څنګه کومه دی قیامت کې هغه شکایت کوي شي بچای څخه خانه باندې وی ور باندې یخي مور بلور کومه دی هغه شکایت کوي شي بقاعده یعنی اعتراض کوي شي اعتراض ها کا سید سمو باندې کومه دی خانه ما نه دی نه د راحت پر اهمیت ته حاصل شوی حتی دا خبر یې کومه حالم کې کله بچای هغه کې بیا مور رحیم کې خېټي کې بیا بګور دی ته نامې انتخاب نه ما فخه کې څنګه جل کې واشه خدا بو نه ما کېږي کوور کې شو دا نه ما کېږي او مستحب د سره پکور دی کومه دی نامي کومه دی هغه دی ایمه او طاهر علیه السلام هغه سره کومه دی منصور سره یو بیت علیه السلام نو او خاص کر کومه دی زیاده کومه تاکید شوی دی هغه د بچی باندې پکور دی ورېزو کې ورېزو پورې محمد نامه ور باندې کې خلل شي یعنی کاغه د باتو سم سره کور کې 15 یو سره محمد موجود یا کنه خدي باندې محمد نامه ورېزو ورې مې ورېزي کبه چینج کوي بدلای شي یعنی کومه دی مهم ترين شی کومه دی هغه نامه ده او شپږم شی کومه دی هغه حقیقت دا اشاره مو کړل حقيقي کې کومه دی ور کې جل کې دوه شی دی ارضا برابر نور شی کې برابر دي شي کې حقيقي برابر دي کې مرحوم حضرت امام کومه دی محمدي رضوان الله علیه هغه کومه دی هغه یې ور کې کوي پکور دی نر پسوي صحیح که خزه وی پکور دی بیا خزه وزاو یعنی مدار یعنی مدار ته کېده ولټه ویزا او نور کومه دی مراجع دی هغه د شی غنن لري هغه اسپار نه کوي څخه ته په پسوي کو وزاي په کور دی حقیقت زیب هوا شي یعنی کومه دی مخکې غول کا وخ دی یو هغه دا وغه دی هاته پر یاري شي کومه دی لکه عام هغه کې کومه دی مو کلچر کې هغه چي دی پکور دی یوړ کې کومه دی حیوان پس ساده پس یو هغه دا وزي پس دی مړي پس دی هغه پکور دی او حقيقي کومه دی هغه دا کومه ویل شي هغه دا دی څه خدای دی کومه هغه دا وینه دی هغه ویني بدلی کی
دا بچی دا کوم بچا ته کوم دوه نه چې مفهوم ته مفهوم دا چې کوم دا قرباني کوم دی وینه کوم دا ویني بدل کی دی پستکی بدل کی دی اډو کی بدل کی نه دا شنو کوم دا شي کوي حتی دا پوری څه کې باندې سابقه کوم هو لکه زنه راوتی نه دا پړوي کی څنګه کاله واجب غتر سي زنه کوم فوق هو بدایله سره کې کا واجب دی هو تاکید ور باندې شوی هو اوس وخت کوم دی هو مشترک غدا دي صحیح نه حقیقت مستحب دی موکده ټول نزیات تاکید کوم شی باندې شوی دی حقیقي باندې شوی دی او دې هدا پورې هیڅ کا چې تا یو غنه بشینه دا شی په یوري زمونه کې کا شی دی کنه دی شی چې کی دا غنه روایت کې شتامو څه پښتنه شی دی ور پښتنه شی دی یو نه سره مت نه دی معلومه سه مونږ کې کا شی دی کنه هغه سره کنه وی معلومه پکور دی بیا یو یعنی زړوري پوری کول شي نه زړوري پوری پکور دی شی یعنی کایو کا ځوان شوی دی یعنی حتی زوړ شوی دی هم اغاز معلوم نه یو دی سره مونږ کې کا شوی دی یعنی دغه هم کې تاکید شوی دی اف ټیم نه هم تاکید کا کول شي حقیقت کول شي هغه شاید کومه دی وام شي کومه دی بچی ولا ادب نه ادب بچی ولا کومه دی ادب کې کومه دی ختنه ده صحیح دی ختنه مو د ختنه یو اتم شي کومه دی هغه دی ختنه خدا صرف هغه سره نرینا بچی سره کومه دی هغه مختص دی او هغه شي اتم شي کوم خیال هغه ان امام ورزي په کور دی هغه کله ته امام ورزي مستحب دی کې کا کوي دی ختنه دی امام ورزي په کور دی وشي مستحب دی ونی شون سره کومه دی هغه بچی دی کومه دی ساک هغه کې دا وختونه کاټ هغه برابر کومه ته صدقه ورکړي هغه چې پیغمبر اسلام کومه دی هغه بچای څخه هغه کې هغه شپه مولا حسن علیه السلام مولا حسین علیه السلام مو ورزي هغه چې ورکړه هغه به وخته لکه بیا هغه برابر به کومه دی وزن برابر دی سپین زار څه وتی ایدا چاندي به چې ورکړه هغه بیا صدقه اندیزي کې څه دا تاسو نه غل پښتنه وکم ایمو ځنه خلک ایمو کوم کلچر دی پښتو کې اگر چې وزدا شي خو ډیر حدا پورې کام شوی دی خو بیا هم ځنو هغه کې مناطقو کې ځنو کولو کې دا ششتا دی سو و می ورېږي مو تاسو د اسلام تربیات مطابق باندې کته څنګه ویلا یاره حقیقت مستحب دی یو حیوان په کور دی ذبح شي دا غوله څوکما قربانه دی قربانه په کور دی ویر کړل شي بهر حال خو د مو وطن کوم کلچر جوړ شي دی غدي شانته دی دا غو موريزه درویا شي او انداشه خرچه دی او کی یو مثال کې تور فار چرګو سره دی وکی یو د حکومت غوخي په ذریعہ دی وکی یو د جنا حکومت غیر شرعي خوشالیان دا وکی چې پښتو کې مو ته تماشونه یا یو د حکومت جنا غاني باجانی وغږی او دا حکومت نه دا تاسو کوم اشاره وکړه یغه په مطابق باندې دا شنو حکومت دی د تربیات باندې بعد سره چې یو نه دا د کوم فرهنګ دی په مطابق باندې دا شی وکی ټیک دی یعنی کسا تو کوم څه وکړو چې د کومه د څه سره اسراف نه لري یعنی اسلام تربیت سره نه لري البته منفي اثر وي صحیح یعنی دې زوت کومه د منفي اثر دی ویلي بچی چې کومه د اولین کله قدم دنیا ته کې خلو اوس وخت په کور د کومه د تربیت کې د شونه وړو کې شایغه باندې رضوت نه سره انداز وي صحیح یعنی هغه باندې کوم ته اسلام کوم آداب ته خیلی دي چې خیلی دي کنه هته دغه پرې سره مور ته شی ویلي شي دي چې ټیک دی کته ته سخت بیا خو په کور د سختې ځون باندې تیریږي دا وخت اس کله بچی ته تغیر کوي ویلي دا شای کومه ته دی معاشري ته یو غویر کوي دا بچای یو نتیجه دا ور کوي یوه کومه د جامعې ته نه معاشري ته یو نتیجه ور کوي نو غي زده خو شي نه کومه د شروع کوي وخت کې په کور د شي نه انتهایی کوشش وکړي اند سي پلوري کومه ده یعنی مثلا خدای نه خواسته کزنه وخت له وبله هو د خان ودا مخکې دلو پرونه کوله اوس کله بچای د نو ترون به په کول دا شی انتهایی هوا کیده رعایت کی کوشش وکړي دا شی باندې خاص کر کومه دی لکه اول کومه د مسره کې دو شی کومه سغلرینا هغه عرب جاهلیت یو غنه مخکې یو کومه دی ورسته کومه د قبایل سره دا شی دا سره تعلق لري اسلام سره دا شی تعلق نه لري اسلام کومه دی دا شنو واخې لکه کوم دا شنو دي دا کومه حقیقت واخې یعنی کومه دی ترونه کله بچای به دوه ته مبارکه ته ورشه چې وځي هغه کومه دی مبارکي ورکه بچی ته په کول دعا وشي صحیح دعا وکړه شي و مې ورې کومه دې په کور ده کې کا واکا یو کومه دې هغه وختو وخلا صحیح هغه ولکا حیوان د مړې ده تاسو دی وختو طرف ته کوم اشاره وکړه عام شي چې د بچي ادبونه د مستحبونه د مو تاسو پښتو کې یو بل رسم وګر چې دا هم اوس کې حدا پورې کم شوی دی خو اوسه پورې هم بیا دا رسم شته څو وړو کې بچای څوک مده غوره پورې پرېګ دی چې یو کال ته نیم دوه کال ته ورځي اله خپل کې زیارت څو شاد اور بند کې وخت ټیم کې غواله ویخته خالي او نه د تاسو څوک اشاره وکړي یعنی هغه شی څوک مده اسلامي تربیات نو ته هغه شی نه د حقیقت چې دا هغه شی دی یعنی څه دا شی څوک مده واخله کور کې خالي کنه یعنی کوم خرچات څه کوي مغاینه کې صدقه ورکړي صدقه ورکړي نه هغه ډیره به ډیره به تر بچی دا نه کومه ځنه رسومات هغه کومه هغه بچی به تربیات کې شي کوي بد اثر لري واغه شی کومه د کومي سره اخلاقی څنګه نه لري هغه کته مده سره خو د ادب کومه د هغه رعایت کې زړه ضرور شي خلکو ته ټکاله ورکړي ورسته بیا ورکړي
صحیح یعنی اخلاقی څه مشکل نه لري په شرعي څه غنښت هم سره یعنی شارع له هڅه کوي چې دا ثواب د فلان کار هغه جهاد نه نشته د پښتو مونږ ته خپل یو رسم دی یعنی که بس دا غوشي څه ویخته کارت کړل شي و مې ورځ مغه په مطابق باندې صدا کار کې دا ډیر کوي ډیر ښه ډاکټر صاحب تاسو دا د بچا کله دنیا ته راشي تاسو دغه اته دا بخل امید دي چې ان شاء الله موږ ګرونو کوتون په دینه هم پیدا وچته کړی رڅو تاسو نو یو بل سوال هم کوو اگر چې دا هم لغونته کې ټایم وخستل شو بهر حال دویم څه کله بچا دنیا ته راشي خدا خ آداب بهر حال دا آداب یا شو سوال دا ده چې د بچی ته د کوم مور شو دی ورګي آیا مور باندې دغه شو دو ورکواله واجب ده یا نه مور باندې دغه واجب نه ده دی حواله سره وندي سره د مور ته کچېره د بچا شو دی ورګي بچی ته یو مور د فره هم چې اجر او ثواب شته او مور د فره هم څه آداب شته دی نه دی حواله سره هم تاسو لغونته کې کا کسره کا مو کړه او ارس کړه اوس حقیقت کومه ده مېډ کومه ده هغه حق نه لري خځې باندې څنګه ته شی او کې هغه باندې کور وکي هغه تمړې پخا کی شریعه سره ٹھیک شو اخلاقی وظیفه ده اخلاقی حکومت هغه خپل غوډه ده صحیح کا اندیشن سره مثلا شودو باندې هغه څنګه شودي کومه دي خپل هغه باندې واجب نه دي خلک اغلب فقها اکثر فقها ده ایسا اولین کومه شودي دي صحیح هغه اولین کوم ورواله ده کوم هغه تکاتوري شودي او څه دی ایو یعنی په پښتو کې څه الف زبدا مثال ورکړ چې نه حیوان څه کله اول وری هغه کومه ده بچای دنیا ته راشي درو ورځې پورې هغه ته ورګل احسان یعنی پټي کومه ده پټي شودي دي هغه کومه ده هغه واجب دي هغه په کومه ځای په کومه بچای دي چې نه محروم نشي چونکی بچی د پوره د شی کومه ده ډیر یعنی غلري ضروری راشه صحیح د بچی یعنی بدني ضرورتونه دي ضرورتونه دي په کومه ده اکثر په کومه ده سره دا واجب دي دین علاوه کومه ده شودي ورکواله مور باندې واجب نه ده او کوم مور اجرات غوړیا خستای شي تر صحیح دی کی کومه ده او بل وختونه تاسو کومه وکړه ته ویل سره د شي کومه ده اجر لري نه لري نه تاسو کومه ده یو روایت ده پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم هغه څه کومه ده کوم ده ذکر مې وهم څو حضرت ام سلمہ د پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم کور والا هغه پښتنه وکړه پیغمبر اسلام چې یا رسول الله تاسو کومه دي سړی او ټوله نیکه خطو سی وخصلی د مو غریبون دا چې اشتا کنيشته خصو ده ټوله کومه دي نیکه خصو ده سړی وته دي دا جهاد دا کومه دي مسجد کې غیر منځ کې شرکت وکړه دښي کې شرکت وکړه دا کوم خونو کې نوستیو مو دا چې اشتا کنيشته مو غریبون ته لفظ کومه دي مسكين یعنی مو غریبون دا خصو دا چې اشتا کنيشته پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم هغه ته کومه دي ام سلمہ ته یای کله خزا غشوا دا حامل شوا صحیح خاطر کومه ده کله غش بچای هغه خېټې درو شول ندی کومه ده د سې د مثال کڅنګ یو کاس هغه چې ده شپې خدای عبادت کی طریقې ورېزي کومه ده خدای هغه کومه ده رژې ساتي او دی حالات کې هغه چې کوي د خدای یاري کې جهاد کوي خود سي جهاد سره ځان او مال سره یعنی عام کومه ده خپل د یو خدای سي سره لکه مخکې په جهاد کې وزنه کسونه ز شرکت نشو کوي سره د موس په د اوس په مدي او مزغری دي اصل حال دا بدر کوم زنه ویل سره موس کومه ده مو غلام بدیر شي او کومه ده زبزبای بدیر شي کنه یعنی دی اجر د سي د لکه خپل کومه ده جان سره نه جان مقصود اور کې دي سره کې دي شي مته سره یو هغه سره غلام یا بچا کومه ده یعنی خپل سړی سره نفس سره او هم کومه ده مالی ولی کومه ده امداد سره نه غسه شی سره دي جنگي سره سامان د اخسره هغه د خدای یاري کې چې کوي جهاد کوي کایوا خاطر کله خېټي کې بچای دی هغه مقام دا شه دی د کایوا کومه ده یو رجادور څنګه شپې کومه ده هغه خدای عبادت کوي او بیا د دې حالات کې بیا ځان غسره مال سره هغه شي کوي د خدای یاري کې جهاد کوي دای کومه ده کوي بیا مخکې پرمیش کوي څه نه فقط غدا بلکې کله کومه ده بچای دنیا ته راغلو صحیح ایدی کومه ده اجر او پاداش ایدی کومه ده هغه کومه ده اجر او ثواب ده هغه دره ثواب ده چې دینه کومه ده هغه ایچوغا غنشي کوي دا درک نشي کوي صحیح دره کومه ده هغه شي کوي ایدی ایچوغا خبر نه لري هغه اجر او ثواب نه هیڅ خبر نه لري هغه کله بچای شي کړلو دنیا ته راغلو او بیا مخکې ځکه چې دا کومه ده هغه کله شودي کوي بچی ته صحیح نو بیا کومه ده اریو بچی غړاب کوي سره صحیح یعنی بچا کو غړاب پکې په بچی کومه ده سو دی یو هغه ورودي یو شودي اریو ورودلی سره نه دا سم مسلمان مکمل هغه یو هغه ویر کړل بچا ځون مور نه یو ورته کوم یو کومه دی غړاب کوم کوي صحیح هغه غړاب سم مطابق کومه دی هغه دره دي چې په دوش لکه څنګه دی حضرت اسماعیل علیه السلام اولاد نه صحیح یو کومه دی غلام یې آزاد کړی یو عام غلام دی عام بنده دی د حضرت اسماعیل علیه السلام اولاد کومه دی یو کاس آزاد کی دره ثواب دی هغه دی وغه سره کوي او بیا یې ځکه خزه کومه دی کله شودو غنه فارغ شوه
بچی ته کومه کله شو دی ور کړی فارغ شولې به سی با بزرګور ملایکا هغه رسی هغه باندې مټ باندې لوس کی کړی مور باندې هغه ته یی سره تخپل اعمال سره دوباره بیا شروع کا ای تو سره گذشته ګناونه وی خدای هغه شي کړی ته معاف کړی دا روایت کومه دی وسایل شیعه کې دی وسایل شیعه جلد نمبر 15 صفحه 175 صحیح ٹھیک شو حدیث سره کومه موسی علیه السلام نه روایت سکه مور هغه ته شو دی ور کوي بچی ته لکه د سیدل هغه د خدای لري کی جهاد کوي او بیا یې کدی وخت دغه کومه مارګ واقع شو نو صدیق علیه السلام دا روایت اكو پیغمبر اسلام نو د صدیق علیه السلام نه کدی وخت دی مارګ واقع شوالو نبی د سیدل کدا یعنی خدای لري کی شهید شي یعنی شهادت راځو ته ملوي یعنی دي چې کومه دی واقع کی بلا وات کوم سره دی روایت کې هغه داره چې کوا خزا هغه نه مړاش والا اولاد کیسنه هغه شي کوي هغه شهید حسابي هغه شهید هغه ورپاشي ودي شو سره کله بیا موسی علیه السلام یې کله شو دوه وخت بچی ته شو دی کوي کدی وخت دا مار ورغلو نه اتفاق شوالو سم مشکل ورغلو مړاشوا شو دوه حالات کې بچی ته شو دی ورکولې اسی طرح هغه ویدا شهید ته نه الله ډیر ډاکټر صاحب تاسو ډیر خورو بیان سره دا آداب کوم تاسو بیان کړم ان شاء الله راتلون کې پروګرام ته بیا نن ټایم ډیر وختل شو راتلون کې پروګرام د خځې کوم آداب دي چې کله بچی ته او شودې ورکوي د مور کوم آداب دي ان شاء الله دا به بیا راتلونکي پروګرام باندې کې تاسو نه پوښتنه وکړو زه تاسو ته نن ډېره زه تاسو شکریا ادا کوم تاسو ډېره مننه تاسو خورو بیان کړلو خدای تاسو اجر دي ان شاء الله اجر مو تاسو خدای متعال سره وي ګرانو کتونکو ډېره مننه چې تاسو د مو پیج کسوي تاسو بیا څه سوال وي پښتنه وي مو پیج کې کوم د واتس اپ له نمبر چلیږي هغه تاسو ته میسج کولای شو تاسو خدمت کې حاضر یو امید دي چې ان شاء الله هم ترشي پروګرامات هم د پروګراماتونو به تاسو پیدا وچته کړی وي د مو وخت کوم د اختتام تر رسیدي چې تاسو راتلونکي پروګرام باندې پورې او خدای باندې سپارم د خدای په امان